نن دوم غټ ټاپک دی ریسپيریشن ریسپيریشن چې دا د بایوሎጂ کونسټ امپورټنت ټاپک دی خو زیات تر څور نن چې هغه د دې باره کې کنفیوز دي دا غرم ټاپک دی ریسپيریشن دی ته وی چې څنګه انسان سا واخلې او بیا ساب دی نه دا غرم ټاپک دی ته ویل شي ریسپيریشن خدای ټولو جون کانسپټ دی ریسپيریشن اصل کې وایي ستا نن دې دا پروږه یو کانسپټ دې وکم اس و نو چې په دنیا کې سمرم کارونه کې دا غردا پرو د انرجی ضرورت وی فار اگزامپل نن تا ګړې دا کوم ته ټایم خړ داګه د پاره د انرجی ضرورت انرجي ورته پای کیږي کوم لګي د لسره هغه ورته ورکي د دې علاوه کومه موبایل او مثال وا خو یاد لپ ټاپ مثال وا خو ناګم چره مون ته فنکشنز شو کوي هغه ته شری ډسپلی شو کوي داګه د پاره منرجي پکاره دا هغه نه چېری هغه ورته بجړي ورکي د دې علاوه کومه ته پرور باندې کارز وغیرہ ګورم داګه د پاره منرجي پکاره بعده ګاړو تشریه سي انجي ضرورت بازی ته پېټرول ضرورت نو د سه چېره زمغه بډي کې مختلف قسمه فنکشنز کیږي فارزم په زم په بډي کې کې کم سیلز وي کاری کوم سره کیمیکل ریایکشنز کیږي انسان چړي کې هورمونز جوړيږي کاربوہائیڈریټ چڑی کی یا نور مطلب مختلف قسمی اکٹیویټیز کی نو دا غاغه دا پرم انرژي پکاردن اوس نو مطلب انسان ته غو نه پٹرول مطلب چولې شوناس مطلب کې انسان ته سلګول شو نو موږ انسان نه چي دي مطلب چې دا غاغه تا ورکول شو نو انسان ته کم انسان یادین علاوه سم نم جاندار دا غاغه په باڈی ته انرژي څنګه ملایوي دا غاغه دا پرم باڈی کې یاد ټول جاندار په باڈی کې یو پروسس کیږي پروسس سم ګنو ورکړل ریسپيریشن اوس اصل کې ریسپيریشن دیس شیشز respiration is a process jakam ke organic food khas kar glucose molecule cha formula C6H12O6 C6, da breakdown u shi odaaghe panetajakam um, sara energy release yi in respiration aagh process se cha kam ke musara um, glucose molecule maach shi odaaghe panetajakam um, sara juice energy yani asal ke glucose molecule share pa de ke musara um, energy maujood yi pa kam shakal ki pa ATP pa shakal ki uncha kala da glucose breakdown u shi دا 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 او دا غی په نتیجه کې د گلوکوز نه انرژي خارج شي د ای ٹی پی په شکل کې دی پروسس سمګنومر کړي دی ریسپایریشن نو جاندارو ته چې کوم انرژي ملایويږي هغه د ای ٹی پی په شکل کې ملایويږي او د دې لپاره چې کوم پروسس دی یا پروسس سمګنومر کړي دی ریسپایریشن اور د ریسپایریشن به موږ سره تایپس دي تایپس اف ریسپایریشن یو دی ایروبیک ریسپایریشن او بل موږ سره دی ان ایروبیک ریسپایریشن ایروبیک ریسپایریشن څه ته ویل ر... شي اخر اسپایریشن چې په کم کې اکسیجن استعمال کیږي دا دی طويل شی ایروبیک ریسپایریشن په ایروبیک ریسپایریشن کې د ګلوکوز مکمل بریک داون کیږي او په دې کې چېره مسره انرژي ډېر جوړیږي بل ډول مسره د ان ایروبیک ریسپایریشن ان ایروبیک ریسپایریشن اخر ریسپایریشن ته وی چې کم کې د اکسیجن ضرورت نه راځي او دلته کې به د ګلوکوز مکمل بریک ڈاؤن نه کیږي او لږ انرژي به ریلیز کیږي نو پ ایروبک ریسپيریشن او ان ایروبک ریسپيریشن کې فرق داته چې پ ایروبک ریسپيریشن کې اکسیجن پکاروي پ ان ایروبک کې اکسیجن پکار نه وي پ ایروبک ریسپيریشن کې گلوکوز مالیکول مکمل ماتيږي پ ان ایروبک کې مکمل گلوکوز نه ماتيږي پ ایروبک ریسپيریشن کې ډېره انرژي په هر روځ د گلوکوز نه ډي ټي پي په شکل کې او پ ان ایروبک کې لږه انرژي د گلوکوز نه بهر روزي نو دا د ریسپيریشن مو سره دوا ټایپس شو کو سپس اف ایروبک ریسپيریشن یعنی چې کم ایروبک ریسپيریشن دی پد درې ځانګړې په درې مرحلو کې کیږي اېک فرست ون مسره د ګلايكولیسس سکند ون مسره د کربس اېکل او تھرد ون او لاسټ ون مسره د الکترون ترانسپورت چین فرست افال از ګلايكولیسس ته ویل شي ګلايكولیسس از ا کامبینیشن اف تو ګریک ورډ یعنی ګلايكولیسس چې دغه مسره یو ګریک ورډ د خو دوه ګریک ورډ نه جوړ دی یو د ګلايكو او بل د لایسس د ګلايكو مطلب د ګلوکوز او د لایسس مطلب د بریکډاون بریکډاون مین توڑ پورد مچې کلم ګلوکوز مالیکول مات شي دته ویل شي ګلايكولیسس glycolysis process da ki khop kam de ki pa cytoplasm ki da ye wajra kala glycolysis ki unde da par 8 nawala tar 10 atona wala tar la surde ki steps wi a step da har step da par enzyme pakardo da enzyme pa cytoplasm ki wi nza glycolysis ki kam steps di chemical reaction di a sur pa cytoplasm ki ki glycolysis ki da pa khala process de da par energy pakardo pa kam shakl ki ATP shakl ki kala glycolysis ki ki sur da ATP molecule al ta ki istemal shi اصومره ATP جوړ شي سلور نو پګلايكوليسيس کې سلور ATP جوړ شي او استعمالومره شي 2 ATP نو ټوټل موږ سره ماغه 2 ATP بیا پات شي نو د پګلايكوليسيس سمري دا, دا شواچ ګلايكوليسيس ستوویډي شې ګلايكوليسيس د ایروبک رسپيریشن په لړنه سپټه په دې ګلوکوز مالیکول ماټ شي دا پروسس پکېند کې کېن د سائټوپلازم کې د دې لپاره 2 ATP پکار وی او سلور ATP پګلايكوليسيس کې جوړ شي اوس اوس د پګلايكوليسيس چې کوم مرحله دا به ځان ل د دقیق پل سپټي steps of glycolysis glycolysis ki nun sara ase ki glucose wam gamato da glucose breakdown shi oda gha natija ki musara yo compound jur shi da gha compound nom de glucose 6 phosphate okala chita process ki ki da para yo enzyme pakare da gha enzyme nom de hexokinase glucose 6 phosphate da, da de available compound jur shi da gha nu da gha nom de fructose 6 phosphate de da param yo enzyme pakare da gha enzyme nom de isomerase فراکٹوز 6 فاسفټ نيوبل کمپاوند جوړ شي دا کمپاوند نوم دي فراکٹوز 1 6 ډای فاسفټ دغه لپاره یو انزیم پکار دي دا انزیم نوم دي فاسفو فراکٹوکاینیس بیا فراکٹوز 1 6 ډای فاسفټ د دې نوم سره دغه کمپاوند جوړ شي یو دے ډای هائیډروکسی اسیټون او په دویم نمبر دے ګلیسرېډريډريټ 3 فاسفټ ګلیسرېډريډريټ 3 فاسفټ نيوبل کمپاوند جوړ شي دا یو 13ไดفاسفوگلیسریک ایسٹ د دې لپاره یو انزیم پکاره دا انزیم نوم دي فاسفوگلیسرېټ د 13ไดفاسفوگلیسریک ایسټ نو یو بل کمپاؤنډ جوړ شي دا کمپاؤنډ نوم دي 3فاسفوگلیسریک ایسټ د دې لپاره یو انزیم پکاره دا انزیم نوم دي فاسفوگلیسرېټ د 3فاسفوگلیسریک د 3فاسفوگلیسریک ایسټ نو یو بل کمپاؤنډ جوړ شي دا کمپاؤنډ نوم دي 2فاسفوگلیسریک ایسټ د دې لپاره یو انزیم پکاره دا انزیم نوم دي فاسفوپایروېټ هایډراتیز the two phosphate glyceric acid jo bel compound jo shi da compound nom de phosphoenol pyruvic acid da yo de da param enzyme pa karida enzyme nom de pyruvate kinase and finally chakum compound jo uri ki da phenol pyruvic acid jo shi pyruvic acid o pyruvic acid chle da da glycolysis akhiri compound de no the glycolysis summary da shwa che da um sara yo process te pa de ki um sara glucose molecule da ti breakdown ushi o pa akhira ki um sara yo compound jo shi da compound nom de pyruvic acid

گلوکوز کوم سره 6 کاربن دی نو ده کوم کا 6 سی دی کلیته او پاپیرویک ایسټیک کوم سره 3 کاربن دی نو ده کوم کا 3 سی دی کلیته کربس سائیکل کربس سائیکل چره غمو سره د ایروبیک ریسپایریشن په لنیست دی کربس سائیکل چره از ال سو کالڈ سیټریک ایسټیک سائیکل اور ټرای کاربوکسیلیک ایسټیک سائیکل یعنی کربس سائیکل ته شریغه موږ سټریک اسید سائکلم وي دتی یو وجه د کربس سائیکل کې کمپیلنه کمپاوند جوړیږي نو کوم سره سټریک اسید ده د زکم د کربس سائیکل تا سټریک اسید سائکلم وي او د تنګ یو بندم هم مخلوط ټرائی کاربوزلیک اسید سائیکل یعنی کوم کو ګورن په کربس سائیکل کې مشر درې کاربوزلیک ګروپي کاربوزلیک ګروپ سره توي یعنی فارزمپ مشر کاربن شو دواک سيجن او یو هائیډروجن نو دا یو کاربوزلیک ګروپ شو به داس یو بل کاربوزلیک ګروپ راشي او بل کاربوزلیک ګروپ راشي نو په سټریک اسید کې شري مشر درې کاربوزلیک اسید وي نو زکه چې دیمه کربس اېکلټا ټرای کاربوزېلک ایسر سائکل هم وایو کربس اېکلټا موږ کربس اېکلول وایو زکه چې دا انسر یو ساينټیسټ و دا غا نومو سر هانس کرپ نو د دې کې کوم کیمیکل ریایکشنز کیږي کوم کیمیکل ریایکشن سره سر هانس کرپ په فرست ټایم ډیسکاور کړی نو هغه خپل نوم ورکړو کربس اېکل سائکل اوس کربس اېکل کې کوم دي کې په مایتو کاند راکي دا غي وبجه دار زکه چې په کربس اېکل کې موږ سره اته کیمیکل ریایکشنز کیږي او ټول کیمیکل ریایکشن موږ سره پمایټوکاندری کی کیږي او اته کی د دې لپاره انزائم پکار دي او دا انزائم چیرې ټول په مایټوکاندری کې موجود وي نه زکه کرب سائکل مسره په مایټوکاندری کې کی او سه کم کرب سائکل د ستپس دي خو اته ستپس دي پای پا کې 7 ستپس چیرې هغه د مایټوکاندری په میټریکس کې کی کیږي باقی چې کم یو ستپس پاتې شو هغه هم سه د مایټوکاندری چې کم انر ممبرین سپیس ته الټ کیږي اوسنګه راځو د میټریکس ته ویل شي او انر ممبرین سپیس ته ویل شي دلته چې کم د ډایګرام متحد کارې دامت دا ټومټو کاندای ډایگرام دی د دې کې چې کم دا, دا بهر والا دا ممبرین دی دا کور شانتي دا مسا د میټوکاندرا اوټر ممبرین دی دا دننه چې کم دا یو ممبرین دی دا مسا د میټوکاندرا انر ممبرین دی هدي کې چې کم دا شیپ شانې هدي کې چې کم دا خالی ایریا دا دا یو دې ته موږ یو نوم ورکړی دی میټریکس نو دا کريب سائکل چې کم اته ستپ دی پای کې 7 ستپ دی میټریکس کې کی دننه کیږي باقی چې کم یو ستپ ته اغم صدا میټوکاندرا په انر ممبرین کې کیږي دا یو وجدار ده چې کم دا یو سٹیپ کی ہوندا هغه دا په کوم انزیم داغه په انر ممبرین باندې موجود دی نزدکه دا یو سٹیپ موږ سره په انر ممبرین سپیس کې کیږي ما ټوکرنده تا دلو نه پیلا بوم داغه یو بیس کې ځکو یو پروسس دی چې ایتم غوړ کړي ډی کاربو زایلیشن ډی کاربو زایلیشن څه مطلب دی کله چې یو کیمیکل ری ایکشن کیږي او داغه په نتیجه کې موږ سر کاربن ډایسایډ ریلیز شي دی پر سیستم غوړ په ډی کاربو زایلیشن Yani the process in which the carbon dioxide is released is called decarboxylation. Let's suppose them have your chemical reaction the A plus A or this is two A this is carbon dioxide home release show. decarboxylation reaction the no cycle. eight chemical reactions ki the basic chemical reaction we have a carbon dioxide release so decarboxylation. So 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 note that pyruvic acid cannot enter the cycle directly. First of all. it is converted into acetyl coenzyme a yani as we know that then pehla chemga kam yo slipway laomsar glycolysis super so, glycolysis kese ki ki da glucose namusar jor shi pyruvic acid us da pyruvic acid pa munga krebs cycle tar enter ko pa pyruvic acid ki da khasiyat te chada direct krebs cycle ta ya mitochondria ta war enter ki de nashi to nu na pehla badawunga yo bel compound ta convert ko da ghen namusar de coenzyme a شکر ادا پیرو کې اسید نو کوانزائم ا جو شنو دا کوانزائم ا کې به دا خاصیت دی دا ابلٹی دا شدا وکري سکه دا یا میټرو کارنده تا ور شیوه چې له به مزید د دې بریک داون کې نوم سره یو کیمیکل رییکشن دی پیرو حند د کوم سره پیرویک ایسید وی پیرویک ایسید نو جوړ شي ایسټایل کو انزائم ا په دې دوران مو سره کاربن ډایسایډ ریلیز شي یان ډی کاربو زایلیشن وشو او د ان اډی نشره ان اډی ایچ جوړ شو دا چې کله پیرویک ایسید ایسټایل کو انزائم ا ته کنوټ کیږي نو دې دوران سره سې لږرن د پیرویک ایسید دا ریلیز شي هغه الکترون چر ان اډی سره ملو شي او ان اډی ایچ جوړ کی دا ټول کیمیکل رییکشن چې کوم کیږي دا په یو انزائم پکاره دا انزائم نوم دې مو سره پیروید ډی هډروجنیس او سپایرویک ایسر کې کوم سره درې کاربن دي او چې کله دې نو یو کاربن ډایسایټ ریموو کیږي نو یو کاربن کم شو نو چې کمه سټایل کو انزائم ای جوړ شي نو پای کوم سره دوه کاربن پاتې شي نو سمري دا شو چې فرسٹ اف ال پایرویک ایسر په کنټ ورټ کیږي کې سټایل کو انزائم ای تا د دوه کاربن ډایسایټ ریلیز شي د ان ای ڈی نه ان ای ڈی ای جوړ شي او پایروویډ ډی هډروجنیس انزائم دې د پاره پکاروي سټیپس اف کربس سایکل او کربس سایکل شریه دوم سره اته سټیپس دي او د هم صرف ماټروکانډري کیږي چې په ماټروکانډري کې پیرنه یو کمپاوند موجود وي অলريډي یو کمپاوند موجود دي دا کمپاوند نوم دی اکزيلو ایسټیک ایسټ دی کمپاوند کې موږ سره سلور کاربن دی یعنی 4C د 4C مته څه دی کوم سره سلور کاربن دی د سرامیلوشي ایسټایل کو انزائم ا چې کوم অলريډي جوړ شو ایسټایل کو انزائم ا کې موږ سره دوه کاربن دی نو سلور کاربن او دوه کاربن نو دا په لکه ملوشي د دې په نتیجه کې یو بل کمپاوند جوړ شي دا کمپاوند نوم مو سره د سیټریک ایسټید قودې دوران چېرې یو واټر مالیکول په کار بي نو واټر مالیکول آلريډي ټومټو کانټري کې وي او دا کوانزائم اېدا دینه ریموشن دا دې په نتیجې کوم سر یو بال کمپاوند جوړ شي دا کمپاوند نوم دې سیټریک ایسید دلته کې دا 6 او سي الیکل شي نو دې دا مطلب دې چې په سیټریک ایسید کې کوم سر شپاک کار وندي سیټریک ایسید نه بيوبل کمپاوند جوړ شي دا کمپاوند نوم دې آي سوسټریک ایسید په دې کې کوم سر 6 کاربن وي دا آي سوسټریک ایسید نه یو بل کمپاوند جوړ شي دا کمپاوند نوم دې اکسیلو ساکسینیټ پدې کې موږ سره شپه کارول وی او دې دوران چې رې د ان اي ډي نه ان اي ډي ایچ جوړ شي به دا اکسیلو ساکسینیټ نه یو بل کمپاؤنډ جوړ شي دا کمپاؤنډ نوم دی الفا کیټو گلوټیریټ دې دوران چې یو کاربن ډایاکسایډ ریمو شي نو ماته دا یو کاربن کمې راغو نو ځکه چې الفا کیټو گلوټیریټ سره 5 سی یعنی دې کوم سره 15 کاربن وی به الفا کیټو گلوټیریټ نه یو بل کمپاؤنډ جوړ شي دا کمپاؤنډ نوم دی ساکسینایل کو انزائم ا دې دوران موږ چې رې the nad na nadh e jo carbon dioxide release yani yo carbon wya kam shunu salo carbon paata shunu yani 4c oitoyl coenzyme a dobara aid er shi ba succinyl coenzyme a na yo wel compound jo shi da compound nom de succinic acid د سکسینیک ایسید نه یو بل کمپاؤنډ جوړ شي دا کمپاؤنډ نوم دا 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 دی فومیریک ایسید په دغه کې څرور کاربن دی یعنی 4C خو دغه دوران چیرې د اف اډ نه اف اډ اچو شي او یو واټر مالیکول په کار کې کم آلریډی په میټوکندريا کې موجود نه امرته مې روشه به دا فومیریک ایسید نه یو بل کمپاؤنډ جوړ شي دا کمپاؤنډ نوم دی میلیک ایسید په میلیک ایسید کې څرور کاربن وی او فائنلی دا میلیک ایسید نه اکزالو ایسټریک ایسید بیا جوړ شي خو دغه دوران چیرې د ان اډ نه ان اډ اچو شي نو دغه نه دا ثابت شو چې پکریپ سائیکل کې یو ان اډ اچو دويم ان ای ڈی ایچ داسو او دریم ان ای ڈی ایچ داسو نو نو دیم سی کیو زبرل دکی یو پوائنټ اچ پکریب سائیکل کې موږ سره درې ان ای ڈی ایچ جوړی او یو پکې ایف اے ڈی ایچ جوړی او سو کاربن ډای ا سایډ مالیکول پکې ریلیز کیږي یو کاربن ډای ا سایډ مالیکول دا ریلیز شو او بل کاربن ډای ا سایډ مالیکول دا ریلیز شو نو پکري سائیکل کې ټوټل دوه کاربن ډای ا سایډ ریلیز کیږي او درې پکې سره ان ای ڈی ایچ جوړي کې دوه پکې سره ایف اے ڈی ایچ جوړیږي پکري سائیکل کې موږ سره درې ان ای ڈی ایچ جوړ شو یو ایف اے ڈی ایچ جوړ شو او یو ان اډی چریغاډري اې ټي پي جوړی او یو اې اف اډی چریغاډوي اې ټي پي جوړی اصل کې چې کم ریسپيریشن دا غي مین مقصد دی اې ټي پي جوړول ځکه چې سیند کم انرژي ملایوي کې غوړدو ام اې ټي پي ور کوي نو سه اې ټي پي په گلایکولیسس کې جوړ شي سه په کربس سائیکل کې جوړ شي او زیات اې ټي پي چریغاډه کربس سائیکل نفاس یو بل پروسس ته دا غي نوم دی الکترون ټرانسپورټ چین نو زیات اې ټي پي هم سره د کې جوړی نو دا کربس سائیکل دا سمري شوا چې کربس سائیکل یو پروسس ته دا په مایټوکاندريا کې کیږي پدې پیروویټ کېټ کم چې اَلريډي په نو دا کریس ایکداسه مریش فچه دا یو پروستس ته پمایټوکندری کیږي دیکې موږ سره اټس ټپ سي پای کې 7 ټپ چرې هغه د میټوکندرا پې میټریکس کېږي او یو ټپ چرې هغه د میټوکندرا پې انټر مېمبرین کېږي په کریس اایکل کې موږ سره ډری ان ای ڈی ایچ مالیکول جوړي او یو ایف ای ڈی ایچ مالیکول جوړي او یو ان ای ڈی ایچ راغړې ټپ جوړي یو ایف ای ڈی ایچ راغړې ټپ جوړي او په کریس اایکل کې موږ سره دو کاربن ډایسایټ ریمو شي اوس ټکم دا ان ای ڈی ایچ جوړ شو او ایف ای ڈی ایچ جوړ شو دیکھیم سره انرجی ډېره زیاتې وي خدای نه شبم نه د انسنګ حاصلو په الکترون ترانسپورټ چین کې نو دا نن زموږه ټاپک کوو شی یو ګلایکولیسس او یو کربسایکل نو په ګلایکولیسس کې د ګلوکوز نا پیرویک ایسټ جوړ شي او په کربسایکل کې د اسټایل کو انزائم اې داغه مزید بریک داون کیږي او سره انې ډي ایچ او ایف ای ډي ایچ جوړ شي او ګلایکولیسس په سایتوپلازم کې کیږي او کربسایکل په ماایټوکاندريا کې کیږي سبا به ان شاء الله ان الکترون ترانسپورټ چین کو کمځي the aerobic respiration lost step the